بسم الله الرحمن الرحيم خپل ټولو دنو کتون کو ور دن کو تای سره د کوم السلام السلام علیکم ملګرو کا د خپل علاقې په حالاتو باندې نظر وچو نه د خپل بشویری و جنا مو خپل علاقہ د سه ځای تر رسولې دي چې مونږ دا نه غوښتل بلکې مونږ دا سوچو چې مو علاقہ د خوشحالي والا د ترقی والا علاقہ وي دلته وریان خلک د لیدنې دوپاره روشي دلته تعلیمي ادارې پایدورې وي دلته تعلیمي ادارو کې د سبق سره سره تربیات وي دلته مو صحت مرکز هغه آباد وي دلته د روزګار موقع وي هر یو سړی دلته چې علاقې ته رسي هلته دغه نه مینه او احترام یوسي بدقسمتي به وایو چې موږ خپلې بشوري واجنه موږ د خپلې کمکلتوب د واجنه موږ د خپلو د ذهن کې چې کوم کم سوچ دی د هغه واجنه خپل علاقه مو دغه ځای ته راورسوله چې نن مو علاقې کې موږ خپلو خلکو هم زړه تانګي نن موږ علاقې کې موږ خپلې تعلیمي ادارې هم ناکامې دي موږ په خپل علاقې کې د صحت مرکز سره هم نن کمی سره مخامخ دي دا بزرگی خبره ای چې زه نن د خپل علاقې هغو خلکو ته هغه د جنګ د پسود خبرې ته ډېر په جرات سره ډېر په خاندا سره ډېر د ثوابو په نیت سره ډېر په ښه الفاظو سره د جنګ ته او د پسود ته یو دوام ورکوي هغو خلکو ته زه صرف دا یم چې تاسو د مونږ د سنټرل د لور د اپر یا د مونږ د سنټرل د لور کور م تاسو تعلیمي حالات وکړو د ایمو تعلیمي حالات څنګه دی نن ایمو تعلیمي حالات دا دی چې 31 سکولونه ایمو باندې هغه دپاره چوک اپلیکیشن هم مشهور کړل چې دا 31 سکولونه ویلې باندې تاسو د خپلې علاقې کوم های سکولونه دي که هغه های سکول څپری دی که هغه های سکول جندړي دی که هغه های سکول ډوګر دی که هغه های سکول انګوري دی چېرته هم چې تاسو های سکولونه دي که هغه های سکول ډوګر سنډغر دی تاسو د هغو حالات وګورو تا په لسم کلاس کې په مشکل سره درجن لاس بچی هم نه وي نو چې کله تو د تعلیمي حالات دای ته څه چې ته به د ترقي مخ ومیندې ته د خپلې علاقې کې های سیکنډري سکولونو حالات وګوره د تو په علاقې کې دوه های سیکنډري سکول جوړ شي های سیکنډري سکول منتو های سیکنډري سکول لنګرو 2019 کې کمپلیټ شوه دی لا تر ننه ورځې پرې نه پرنسپل لري نه سټاپ لري نه چوکیدار لري او ته د هغه بلډینګ وکړه د یونیورسټي نه کام نه دی ته د مونږ علاقې کلیجونه وکړه تاسو بګن کالج ته لاړ شو تاسو د ساده بوایز ساده ګرلس کالج ته لاړ شو تاسو ته بدلته د سبق نامې والا شی هم نه ملوي تربیات خو ډېره وریا خبره دی بګن کالج صرف د خلو پرې محدود دی څه کې د خلا وکړه نور څه څه کوي چېرته وي ژوند تېروه ایمو نن تعلیمي حالات دغه ځای ته راغلی دی خو په دې باندې هېڅوک هم د خبرې والا سړی نشته دی په دې باندې هم څوک د فکر والا سړی نشته نو مشر نو ځوان نو اهل کلام نو سیاسي قیدین هېڅوک هم نه موږ د خپلې علاقې کسحات وګورو موږ د علاقې صحت څنګه دی په ټول سنټرل لور کې تاسو وګورو د تاسو صحت مرکز یې څنګه آباد دي دلته چې څومره هم بیچو دي بیچو دي هغه صرف په صرف په نامې باندې بیچو دي په ټول کال کې یو هم فرسټ ایډ والا کیس نه هینډل کوي په ټول عمر کې په ټول کال کې یو هم ډلیوري کیس نه شي حل کولی بیچو ای ته په ټول سنټرل لور کې دوه سپتولې دي چې یو ته ټی ایچ کیو سده دی یو ټی ایچ کیو ډوګر دی او ته ډوګر وګوره نن باندې سبا کلاو دی نن ډاکټران ارتول دی نن دوایي نشته دی ته دغه سپتال حالات وګوره ای ته په ټول سنټرل کور مو یک یوه لی ډی ډاکټره دی په ټول سنټرل لور کور دپاره یک یوه لی ډی ډاکټره دی یوه لی ډی ډاکټره به د علاقې مریضان د شپې مریضان به برداشت کړي علاج به کړي که نه د مسخوتان مریضان علاج به کړي دا به اپریشنونو والا مریضان اټینډ کړي دا به د عام ډلیوري والا مریضان اټینډ کړي لکه یوه ډلیوري یوه لی ډی ډاکټر به د 4 لاکه بدی والا فیمیل څنګه هینډل کوي دې دپاره هېڅوک هم خبره نه کوي
موږ د خپل علاقې او خلکو ته ته تاسو د خپل علاقې ته جنگ غواړو، فساد غواړو، تاسو غواړو چې را جنگ کې ګټه دی، تاسو غواړو چې را فساد وشي، تاسو غواړو چې را نه اصلحې ضروري دي، مورچي ضروري دي، نو بیا د خپل علاقې روزګار ښه وخت دی. تو علاقې روزګار چی شه دی؟ اوسه پرې یو هم سرکاري او غیر سرکاري یوه اداره یو پروجیکټ داسې نه دی راغلی چې موږ علاقې ته پروجیکټ راوړی د روزګار والا. موږ په ټولې علاقې کې په سنټرل لور کې د روزګار صرف یک یوه موقعه دی که یو انسان ډېر سوچ فکر ولري هم که نه نو هغه سه صرف دا چې بازار ته راشي ګډې دې وچلې، هغه سه د روزګار دپاره یک یوه دا موقع دی چې بازار کې ګیړه رېړه وچله. هغې رېړې روزګار بندوین دپاره موږ سره د حکوماته لګیا یو صرف دا روزګار بندول پکور دي. زموږ علاقې کې د روزګار بله موقع نشته دی، خلک روزګار وکړي، روزګار دپاره موږ سره کمپنی نشته دی، روزګار دپاره موږ سره انډستري نشته دی، روزګار دپاره موږ سره ماحول نشته دی، روزګار دپاره موږ سره خلک نشته، روزګار دپاره موږ سره آیډیا نشته دی. موږ سره که آیډیا دی، موږ سره که فکر دی، موږ سره که خال دی، نه صرف جنګ دپاره دی او صرف د فساد دپاره دی. دلته چې کومه هم محکمه کومه هم اداره دلته رسي روزګار اوړي، خو څه کره حالات وک شي حالات یې ووایي د ګټې په ځای هغه توانه کې شي هغه هم موږ نه تښتي. ریسنټلي اوس موږ سره د زونګ راغلی دی، سره دغې علاقې ته به زه نیټ ورکوم، دغې علاقې ته فور جي تري جي بحال کوم، خو څه دا حالات یې ولیدلو او دلته نورې کمپنیونې غوړې نه چې موږ دلته راشو په دې هغو ته پاس دا هم خساره کې دی موږ به څه راشي. یعنې موږ خپل علاقې نه روزګار هم تښتو، موږ خپلو خلکو ته د خپل علاقې غربت که تاسو معلوماو زموږ علاقې کې څومره غربت دی، نو تاسو بی ایس پی سنټر دوره وکړو، بې نظیر انکم سپورټ پروګرام څه وتی، دا د لوور کروم ولاته یم، دا د سنټرل کروم ولاته یم، دا د اپر کروم ولاته یم، دا ټولو قبایل وته یم. تاسو چېرته د بی ایس پی یو سنټر دوره وکړو تاسو ته به د غربت پته ولګېږي چې زموږ خویان دی مو میان دی دوله زره روپۍ دپاره دوله زره دکې خوري، دوله زره روپۍ دپاره دوله زره ګنټې هغه انتظار کوي او هغه هم د پردي سړي مخته، هغه تورسری چې هغه کلنه وتل هغه دپاره موږ دپاره ګرانو. نن هغه تورسری لوړ شي د پردي سړي مخته د دوله زره روپۍ دپاره ګنټو ګنټو ناست یم. تاسو لوړ شئ مو میان دی مو خویان دی بی ایس پی سنټر کې د خپل بچي 2000 روپۍ دوپاره 2000 روپۍ دوپاره 2500 روپۍ دوپاره ګنټې ګنټې انتظار کې بچای وګه بچای وګه مور وګي، خو بیا هم هغه 2000 روپۍ ته نوسته. تاسو لوړ شئ د برداشت کوونی والا ځای نه دی، سالته کوم با زمیره سړی لوړ شي آب برداشت کی تو ته به د وړکو ژاړه تلته ونه درې، تو د خیانو میاندو تکلیف ته ونه درې، هلته ته به هلته ونه درېږې ګنټه چې دا د مو علاقې کې څه روان دي. تاسو ته پاته دی پښتنې خور ته پښتنې پیغلې ته پښتنې مور ته دکا ورکول هغه سار نه ټکرار وچورول دا د مو معاشره کې ډېره غټه خبره دی. خو تاسو بی ایس پی سنټر ته لوړ شو موږ دا جنګونه دا فساد کوو دا غیرت دپاره کوو که نه څه مو ته چو غیرت نه وایي مو ته چو تکړه نه وایي موږ تکړه خلک یو موږ توریالي خلک یو. د خپل علاقې حالات ښه وکړه، د خپل علاقې میاندې خویندې ښه وګورو څه هغه دیا جنګ غواړي، هغه دیا فساد غواړي، هغه دیا بېروزګاري غواړي، هغه دی هم بې عزتي غواړي، که هغه هم دا غواړي چې احترام دې وي په کور د نستا وي خو وخت وي خو ژوند وي. موږ دې دپاره هیڅوکیا خبره نه کوي، موږ هغه خلک چې هغه فساد خبرې کوي فساد خو خوي هغه مشران هغه ځوانان هغه اهل کلم خلک چې هغه فساد ته لمنه وایي چې هغه جنګ ته لمنه وایي موږ او خلکو نه یو. تاسو د خپل علاقې تیراکي کارونه وکړو، تاسو د علاقې سرکاري کارونه وکړو، تاسو یو سرکاري کار تاسو ماته معیاري وښیو په خپل علاقې کې. تو علاقې کې چې کومه هم ټیکارې سي اول کې مشن وکړي، دویم هغه کرپشن وایي، دریم هغه بلو وایي، یوه ټیکا چې هغه کمیشن یا ووی هغه کرپشن یا ووی او هغه بیلو یا ووی بیا بیلو 50% 40% 30% 25% 20% امو تو علاقې کې چې ټیکادار کور کوي هغه په بیلو باندې کور کوي، هغه ته پاته دی چې دا خلک
جنگ مزاج والا خلک دي د پسود والا خلک دي دا جنگ غوړي دا مرچي غوړي دا کلتوس رټولول غوړي دا برود رټولول غوړي دا برود استعمالول غوړي دا په ترکی کار باندې دا په معیاري کار باندې دا څه پيږي موږ د هاري علاقې کې نن ته د روډونو حالات وګوره تو روډونه د روډونو په شان دي ملیونو ملیونو روپۍ پواته نن هغه روډونه روډونه نه دي موږ لپاره د تکلیف باعث جوړي تخپلې ګالۍ کوڅې وګوره تخپل تعمیراتي کورونه کرونه وګوره تو په علاقې کې د اوبو سکیمونه کیږي ته د هغو حالات وګوره تو په علاقې کې سرکاري بلډنګونه جوړیږي ته د هغو حالات وګوره سرکاري خلک دي چې مونږ روپۍ ټولوي ایمو په نامې روپۍ راوړي ایمو په نامې مونږ وړي مو برباد اه خلک آباد زه خپلو خلکو ته قسم دی که علاقه د جنګ سره جوړیږي قسم او که زه ته قرآن وکوم یا څه قسم دی که علاقه د مورچو جوړونې سره بدیږي قسم دی که علاقه د یتیمانو د کونډو چیغو ویرونو سره قسم دی که علاقه جوړیږي که د مورچو ابدونې صدمو علاقه به د دله په کار نن مو اسلام آباد نه ډېر مخکې لاړی په کار مو د پېښور نه مخکې لاړی په دې سیمو مورچا هر کولی سیمټ غوړي هغه ته سیمټ میلاویږي سیاره غوړي هغه ته سیاره میلاویږي باوجود د دې چې موږ په علاقې کې مشهورهن لرو هغه د خلاف خبره نه کې باوجود د دې چې موږ په علاقې کې ځوانان لرو هغه د دې دپاره خبره نه کې باوجود د دې چې موږ په خپل علاقې کې سیاسي خلک لرو چې هغه اسلام آباد کې ژوند لري هغه په صوبایي په قومي اسمبلي کې دا خبره نه کې باوجود د دې چې اهل علم والا خلک موږ لرو هغه غلطې ته غلطه نه شي اله هغه روغې ته روغه نه شي هغه پسود ته پسود نه شي باوجود د دې چې موږ دلته پولیس لرو دلته مو ایډمنستریشن لرو دلته مو پوج لرو دلته مو ملیشا لرو دلته مو هر محکمه لرو بیا د مو علاقې کې مورچی دي بیا د مو علاقې ځوانان مورچو ته فارغ دي د دغو مورچو ړنګول حکومت ګران کار دی دا څه هر کولی په یو بل باندې دره غټې غټې اصلاحي استعمالوو آیا د دې بندول له حکومت سره نشته دي د ټولو هغو خلکو نه موږ د جنګ د پاسود په نامې باندې چې کومې کونډې بورې جوړولې دي یو مو جوړولې دي یو مو کونډې کړې دي یو مو یتیمان کړې دي تاسو کې یو کس هغه کس هغه په سوشل میډیا باندې ډېرې ډېرې خبرې کوي چې زه یم زه یم زه یم چې ته یې واورې چې داسې پنځو کونډو ته لاړې چې د هغو حالات تاسو معلوم کړي چې ته یې واورې چې تاسو داسې یتیمانو ته لاړې چې د هغو یتیمانو څه حالات دي اول خو زه په سنټ او لور کورم کې د یتیمانو دپاره یوه اداره نه لرم یوه اداره نه لرم چې زه یتیم وګورم چې هغه هغه یتیم چې هغه د پلار تربیت نه یو یتیم به پاتې شي خو کم از کم هغه یتیم کم از کم د قلم و د کتاب یتیم خو نه شي که نه یتیم خانه جوړونې یو کاسر کې نشته دی یتیم ته تربیت ورکونې یو کاسر کې نشته دی د کونډې په بورې په سار باندې لاس کېږدونې یو کاسر کې نشته دی خو د جنګ د جوړونې د پسو د جوړونې د کونډو ډېرولو د یتیمانو جوړولو هر ځای کې موږ سره خوله موجوده دی خپلو خلکو ته جنګ نه روزګار ما جوړو ای جنګ روزګار کې ګاټې نشته دی او جنګ روزګار کې وا ګاټه دی جنګ روزګار کې دا ګاټه شوه دی چې موږ کورونه برباد موږ بزرونه برباد موږ سکولونه برباد موږ لارې بربادي موږ روزګار برباد موږ ژوند برباد یکی ویل شاید څه او سره آبادی با جنگ سره ایمون کبرستانی آباد ایمون کبرون آباد ایمون دیره آبادی ایمون جنازو والا زیون آباد ایمون پا کبرو بانده ده جندو و لگوانی ماحول آباد ده نخ پلخ جنگ نیچه نجوری نخ پلو خالکو تای که ده تا یو کال نه ده تا یو فعل نه ده تا یو روپی نه یو بگنا انسان تا تکلیف ورسی دلو دغه انسان پختنی جواب والا یو خالق یو مالک شته بس که ته خبره کوي هم تی دې دوپاره وکړه چې د بهتري وي او که ته چا ته یوه پیسه ورکوې هم دې په صورت ورکړه چې دینه د مو علاقې مو علاقې خلکو ته خیر ورسي ټولو ته یو ځل بیا یو د جنګ نه د پاسود نه هیڅ نه جوړیږي د مینې نه د ژوند نه د برداشت نه هر څه ډېر جوړیږي ډېره مننه خوشحاله باد بریالي اوسو.